خپل واتس اپ به د هیک کېدو یا غلا کېدو څخه څنګه ساتو؟ لکه څنګه چې موږ په فیسبوک باندې ټو سټپ اتنټیکیشن ان کوو چې تر څو موږ څخه د فیسبوک آی ډي څوک هیک نه کړي، یا په جیمیل باندې موږ ټو سټپ ویریفیکیشن ان کوو تر څو د جیمیل آی ډي هم موږ څخه څوک هیک نه کړي. نو همدارنګه په واتس اپ باندې هم موږ داسې یو سکیورټي لګولی شو تر څو موږ څخه یې څوک هیک نه کړي. کوم ملګري چې واتس اپ استعمالوي او غواړي خپل واتس اپ سیف کړي یعنې خوندي کړي چې څوک یې راڅخه هیک یا غلا نه کړي، نو دا ویډیو را سره وګورئ تر څو طریقه یاده کړئ. ویډیو د نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ تر څو د نورو هم فایده وشي، او پیج در سره هم فالو کړئ. تاسو په خپل موبایل کې واتس اپ کولاو کړئ. چې څنګه هم کولاو کو بره په دې درې ډاډه باندې به تاسو کلیک کړئ، بیا ښکته د سیټینګ اپشن ته راشئ. اوس ګوره په دې ځای کې تاسو ته اکاونټ په نوم اپشن ښکاري، بیا په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. دلته ګوره څلورم نمبر اپشن دی ټو سټپ ویریفیکیشن، بیا به تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. چې څنګه هم په دې باندې کلیک وکړو دا به تاسو ان کړئ. چې څنګه دا ان کړو دې ځای کې به تاسو یو پاسورډ ورکړئ 6 رقمي عدده. نو دلته یو پاسورډ زه ورکوم، دا به تاسو بیا دوباره کنفرم کړئ. دوباره تاسو نه دا پاسورډ غواړي. چې څنګه هم دا پاسورډ ورکړو تاسو به په دې سیف بټن باندې کلیک وکړئ. ګورئ موږ سره ګورئ کوډ یې واغوستو. دې ځای کې اوس که غواړئ تاسو چې موږ نه دا پاسورډ د یاده ونوځي د هیره ونوځي، نو تاسو کولی شئ دې ځای کې ایډ ایمیل خپل ایمیل ادرس ورکړئ. چې کله تاسو نه آی ډي دې ځای کې تاسو کوډ د یاده ووتو، نو تاسو خپل ایمیل ادرس له لارې کوډ فارګټ کولی شئ، د هغې کوډ بیرته راویستلی شئ. او که نه غواړئ نو په دې سکیپ بټن باندې کلیک کړئ، بس دا سکیپ ایمیل کوي. او ګورئ اوس که تاسو غواړئ چې بیرته د دې پاسورډ چینج کړئ، چې دې پاسورډ به کوم ځای نه چینج کېږي، نو په دې چینج پاسورډ باندې کلیک کړئ. دې ځای نه تاسو خپل پاسورډ هم بدلولی شئ. او که غواړئ چې نه بس طریقه باندې پوه شوم فعلا ضرورت نه لرم، نو په دې ټرن آف باندې کلیک کړئ. بیرته تاسو دې ځای نه دا بندولی هم شئ. نو په دغه طریقې سره تاسو خپل واتس اپ ته ټو سټپ ویریفیکیشن لګولی شئ،